یوازې شوی یم راشه که نه بیا یوازې شوی یم آنده لکه ستا یوازې شوی یم پلونه د مجنون هم خاورې لاندې شول زه لکه صحرا یوازې شوی یم شته دلته بلا خلک بلا قصې شته دلته بلا خلک بلا قصې زه پکې والله یوازې شوی یم سلامونه او نیکې هیلې د خیال نړۍ ادبي خپرونې مینوالو نن راسره په خپرونه کې خواږه ملګري شاعران په ادب مین خلک میلمانه دي د دوی نه به خواږه شعرونه واورو تر تاسو به در ورسوو عباس تنها صاحب جاوید ودان صاحب او ډاکټر صاحب محترم نه به غزلونه واورو په سر کې به د تنها صاحب نه یو څو غزلې واورو پرله پسې ډېر زیاته مننه محترم ارمان صاحب ستاسو او ستاسو د ملګرو چې موږ هم را دعوت کړو دلته او زموږ هم ډېره مېلمستیا وکړه کور مو ودان تکلیفونه وبخئ شعرونه شعرونو ته راځو دا روانه ده باید شعرونه پکې یو خبرونه تېر شو د ډاکټر صفدرنیم اجازه او ستاسو په اجازه باندې غزل درته وایم چې سحر یې وخورم نوره ولیږم امام دپاره سحر یې وخورم نوره ولیږم امام دپاره خدای مهربانه دی سرابو کې ماښام دپاره په دې لاسونو چې حلال رزق ونه ګټمه خدای لاسونه رانه واخلي د حرام دپاره په دې لاسونو چې حلال رزق ونه ګټمه خدای لاسونه رانه واخلي د حرام دپاره پیسه زړه خېټه مستي هر څه او جذبه د ځوانۍ پیسه زړه خېټه مستي هر څه او جذبه د ځوانۍ لرم خو څوک اجازه نه راکوي د جام دپاره منم چې مرګ حق دی خو دومره ژوندون راکه خدایه چې لږ څه ووایم څه ولیکم د کام دپاره منم چې مرګ حق دی خو دومره ژوندون راکه خدایه چې لږ څه ووایم څه ولیکم د کام دپاره چې شاعري د پښتنو ته د منلو وړ شي عباسه خیال کې پښتانه چېړه کلام دپاره او غزل دی چې په دوسۍ چې سړی ژوند هم نه کوي بیا دومره خوب څوک په مړوند هم نه کوي په دوسۍ چې سړی ژوند هم نه کوي بیا دومره خوب څوک په مړوند هم نه کوي چې د وطن د حاله نه وي خبره خود به ټپه څوک د میوند هم نه کوي په داسې وخت کې په خیب له خپې ګرځم چې په جامو کې څوک پیوند هم نه کوي سردار نعیم صاحب په داسې وخت کې په خیب له خپې ګرځم چې په جامو کې څوک پیوند هم نه کوي د ملنګۍ لباس مې ځکه خوښ دی دومره مزه د ګني بند هم نه کوي مننه د ملنګۍ لباس مې ځکه خوښ دی دومره مزه د ګني بند هم نه کوي چې د پښتون په نامه مړه نه شمه د فیننګۍ مرګۍ خو خوند هم نه کوي عباس کمکل داسې څه لیکلي چې لیکل داسې عقلمند هم نه کوي نوریم عقل او شعور لیونې کړي یو مونږ خپل غرور لیونې کړي یو عقل او شعور لیونې کړي یو مونږ خپل غرور لیونې کړي یو دغه د انګورو ونه وریبئ دې د کاپیر لور لیونې کړي یو دغه د انګورو ونه وریبئ دې د کاپیر لور لیونې کړي یو جاوید ودان صاحب نه به دوه غزلونه پرله پسې واورو وطن صاحب مهرباني وکړئ بلا خو ستاسو غزلونه خو نه اورېدلې او هم ستاسو ډېر اورېدلې سلام مینه او درنښت لیدونکو ته تاسو ته او ډېره مننه غزل به ووایم چې ستا چې واده و تماشې وي جینکۍ تاوېدې ستا چې واده و تماشې وي جینکۍ تاوېدې زه مړ کېدم د مرګ سلګۍ مې په مرۍ تاوېدې او هیڅ دې پوی نه کړم نه د سترګو نه د خولې په جواب هیڅ دې پوی نه کړم نه د سترګو نه د خولې په جواب په پښه دې ځمکه ګرول او ګونګۍ تاوېدې مننه هیڅ دې پوی نه کړم نه د سترګو نه د خولې په جواب په پښه دې ځمکه ګرول او ګونګۍ تاوېدې او ته یې رایاده کړې وم ټوله شپه سلګو اخیستی ته یې رایاده کړې وم ټوله شپه سلګو اخیستی کوم څوک خو وې چې مازدیګر مو په بلی تاوېدې او پرون مې سهوه کې کړه ماته له یو ونې څانګه
پرون مې سهوه کې کړه ماته له یو ونې څانګه بېګا مې خوب کې ټوله شپه په سر مرغۍ تاوېده مننه پرون مې سهوه کې کړه ماته له یو ونې څانګه بېګا مې خوب کې ټوله شپه په سر مرغۍ تاوېده مننه پرون مې سهوه کې کړه ماته له یو ونې څانګه بېګا مې خوب کې ټوله شپه په سر مرغۍ تاوېدې او په یو قیمت مې پرېښودلې نه خو څه وکړمه په یو قیمت مې پرېښودلې نه خو څه وکړمه خو زما چرته زما پښې ستا له شړۍ تاوېدې په یو قیمت مې پرېښودلې نه خو څه وکړمه خو زما چرته زما پښې ستا له شړۍ تاوېدې او اوس په دې حال دی ورته ګوره دا سړی ودانه اوس په دې حال دی ورته ګوره دا سړی ودانه په دې سړي پسې به ډېرې لیونۍ تاوېږي اوس په دې حال دی ورته ګوره دا سړی ودانه په دې سړي پسې به ډېرې لیونۍ تاوېږي مننه پرون مې سهوه کې کړه ماته له یو ونې څانګه پرون مې سهوه کې کړه ماته له یو ونې څانګه بېګا مې خوب کې ټوله شپه په سر مرغۍ تاوېدې مننه بل ووایمه بل به ووایم چې تا به د راتلو واده کې سا پیدا کوله چې تا به د راتلو واده کې سا پیدا کوله زما به دلته زړه بېله درزا پیدا کوله او چې زلفې به دې نه خورېدې شپه به هم خوره وه چې زلفې به دې نه خورېدې شپه به هم خوره وه خو ولې دې په شړک زلفو رڼا پیدا کوله او راخور مې شاعرۍ باندې استاد سترګو سیوری راخور مې شاعرۍ باندې استاد سترګو سیوری غزل هرې مصرې چې مې هوا پیدا کوله راخور مې شاعرۍ باندې استاد سترګو سیوری غزل هرې مصرې چې مې هوا پیدا کوله خولې به دې نه لیکله زما ایرې قسمت کې خولې به دې نه لیکله زما ایرې قسمت کې یا خدایه چې په کومه ورځ دې دا پیدا کوله مننه خولې به دې نه لیکله زما ایرې قسمت کې یا خدایه چې په کومه ورځ دې دا پیدا کوله او ودان باندې به دوه دوه الهامونه را روان ودان باندې به دوه دوه الهامونه را روانو باران چې به د ځان سره برېښنا پیدا کوله